د لوی متعال خدای په پاک او سپېڅلي نوم د لرنینګ انګلیش ټو پشتو یوټیوب چینل درنو لیدونکو سلامونه، نیکې هیلې او پیرزوینه مې ومنئ. قدرمنو، په نننۍ ویډیو کې زه تاسو ته هغه ساده، لنډ او اسانه سوالونه او ځوابونه چې په هاو سره پیل شوي وي غواړم چې په دې ویډیو کې تاسو ته وړاندې کړم. راځم اولې جملې ته. How are you doing? څنګه یې؟ How are you doing? څنګه یې؟ I am a little bit sick. زه لږ غوندې ناروغ یم. Little bit لږ ذره یا لږ غوندې او sick بیا ناروغی یا مریض ته ویل کېږي. I am a little bit sick. زه لږ غوندې ناروغ یم. I am absolutely fine. زه بالکل ښه یم. I am absolutely fine. زه بالکل ښه یم. Absolutely معنا بالکل یا دقیقاً. How are your friends? ملګری دې څنګه دي؟ How are your friends? ملګری دې څنګه دي؟ They are safe and sound. هغوی روغ او جوړ دي. They are safe and sound. هغوی روغ او جوړ دي. How is your health? صحت دې څنګه دی؟ How is your health? صحت دې څنګه دی؟ health معنا صحت. I'm healthy. زه صحتمند یم. I'm healthy. زه صحتمند یم. How are you feeling? څنګه احساس کوي؟ How are you feeling? څنګه احساس کوي؟ I'm not feeling great. احساس نه کوم. I'm not feeling great. احساس نه کوم. How are your parents? والدین یا مور او پلار دې څنګه دي؟ Parents معنا والدین یا مور او پلار. How are your parents? والدین دې څنګه دي؟ They are all right. دوی بالکل ښه دي. They are all right. دوی بالکل ښه دي. How do you came to course? کورس ته څنګه راځې؟ How do you come to course? کورس ته څنګه راځې؟ I come to course by bike. زه کورس ته په بایسکل باندې راځم. Bike معنا بایسکل. I came to course by bike. زه کورس ته د بایسکل په ذریعه باندې راځم. How is your teacher? استاد دې څنګه دی؟ How is your teacher? استاد دې څنګه دی؟ He is very energetic and punctual. هغه ډیر تکړه او په ودا ولاړ دی. Energetic معنا تکړه، چست فعال، او punctual معنا په وعده باندې ولاړ یا وخت پیژندونکی. He is a very energetic and punctual. هغه ډیر تکړه او په وعده ولاړ دی. How should I believe you? زه څنګه په تا باور وکړم؟ How should I believe you? زه څنګه په تا باور وکړم؟ Let's prove that to you. راځه چې درته ثبوت کړم. Let's prove that to you. راځه چې درته ثبوت کړم. Prove معنا ثبوتول او د پښتنۍ جمله کې believe باور کولو ته ویل کېږي. How about your class time? د صنف د وخت په اړه څه فکر کوي؟ یا د صنف د وخت په اړه څه وایي؟ یعنی هدف دا دی چې د صنف وخت مو څنګه دی، مناسب دی که مناسب نه دی. How about your class time? د صنف د وخت په اړه څه فکر کوي؟ My class time is quite proper. زما د صنف وخت بالکل مناسب دی. quite معنا بالکل یا بیخي او proper معنا مناسب یا وړ. My class time is quite proper. زما د صنف وخت ډیر مناسب دی. How is the method of your teacher? د استاد میتود یا طریقه مو څنګه ده؟ How is the method? څه ډول د طریقه یا هغه لار of your teacher ستاسو د استاد؟ It is very useful. دا ډیره ګټوره ده. It is very useful. ډیره ګټوره ده.
How can we improve our English? څنګه خپل انګلیسي ته وده ورکولای شو یا څنګه خپل انګلیسي ته پرمختګ ورکولای شو. How can we improve څه ډول کولای شو چې پرمختګ ورکو our English زموږ انګلیسي ته. We should learn conversational